طرفنا کلیوالو ته خاص تر چې کوم مسافر دی هغوی ته د اختر ډیره ډیره مبارک شي. زما د طرفه ټول پښتون قام ته وړوکی اختر. السلام علیکم. زما د طرفه ټول مسلمانان ته د اختر ډیر ډیر مبارک. زما د ټول مسلمانان ته ورکوټ اختر ډیر ډیر مبارک. کیفیت شي چې ته راشي په ما داسې کیفیت شي چې ته راشي د شکې روجې په ورځې چې اختر شي. زما له اړخه د نړۍ ټولې مسلمانانو ته او په ځانګړې توګه لر او بر پښتنو ته د ورکوټي اختر مبارکي مننه.